बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद लरम छि टोल बटिक टाक औ खै औ दा हूं उम्मीद लरम छि फरु नई वीडियोस के मंगा सिलेक्शन कार कड़ो पस पार्ट हीलिंग औ व हीलिंग ब्रश वंदी छि तासु ब द तस्वीर ना या द बल स डॉक्यूमेंट ना तासु अनवांटेड एरिया संग दरी कोई दानिश वे या दा से स्पॉट शु पस शिज मंदी के स्क्रैच शे यूजे अवता संग खत्म होई न उम्मीद लरम छि पा अवता सुकार कड़े औ डेर समतेस द कड़ी نن به باقیده منګه یو درې پاکی درې ټوز نور پاتیو یو فیش ټول لے ٹھیک دا چې فیش ټول سره کار دین اصل کې فیش ټول دا کار کوي چې کله یو تصویر منګه سید د یو زګین نه بل زګین تری موو کو وسپرس کزما دا سر د ٹھیک دا او دا د کرسی په مننه تی سایډ ټوړي دې سایډ ټوړي ٹھیک دا نو دا زه اتوماتیکلی فری دی ٹھیک دا او دا سه معمولی شان تی سایډ ټوړي یا دا غن علاوه تاسو یو پرس کدا لاس ته پریزینګ ٹھیک دا لاس ته زګین تاسو دې سایډ ٹوړي ٹھیک دا د فیش ټول پترو مې راوړی کی دا غن علاوه دویم بکی بل له زمو سره کنټینټ اویر مو ټول ٹھیک دا پدې کې اصل کې دا کارونه کی هدام یو شیز د بل زګین نه یو زګین نه بل زګین ټوړي ٹھیک دا خو پدې کې ایکسترا کار دا هم کی چې یو شیز مو سره غټي هم فرض کتا سو درې سلور کسانی سک یو کس نیم د بکی چې کوم دی فرض کتا ګوتې زواخلم دا ګوتې دې ٹھیک دا واست به خي یو شان کې ٹھیک دا کنټینټ اویر ټول پترو من دی و ایکسټینډ اپشن بو وه دا په واجه باندې ودا تاسو سره به خي یو شان شي دا غن علاوه کې بل یو ټول دی ٹھیک دا او دا ډیر زیات اهم دی که چرته کې تاسو په ګوګل باندې ګوګل دا اکثر چې کوم دی جیمیل د تاسو پکچر خېجوي نه تصویر زمو سره چې کله غاټی نه غد سین لک شان نیم راځي یا د غن علاوه چې کوم دی تاسو یو بل شي ست خپل تصویر خېجوي ټیک نه اکثر زمو سره معمولی شان نیم راځي نه دې مسلې د ختمولو د پاره که تاسو کراپ ټول استعمالوي نه کراپ ټول کې زمو سره دا کار کی تصویر زمو سره کراپ کی نه دې د پاره کنټینټ اویر کی یو اپشن دی ٹھیک داغه پترو مندی ته بالکل تصویر راوړو کې کولای شي ٹھیک دا دغه علاوه په یو بل ټول دی ریډ آی ټول ریډ آی ټول دا کار کوي چې تاسو د شپې تصویر وباسئ صحیح ده او واکه د استر کې چکم دی ته کی سری راځي نه دی ټول پترو مندی تاسو د غستر کو د کلر چینج کولای شي ٹھیک دا واپس په زوړ حالت ته بوتلی شي نل د سٹاک زرا شما ز فوټوشاپ کولاو کم ٹھیک دا فوټوشاپ ما کولاو کو د ټول نمخ کې به زړه تراشمه یو دوه درې تصویران را کولاو کوم فرض کړه دا تصویر ما کولاو کوم صحیح ده دلته زموږ سره ولنې ټول زموږ سره راځي فیچ ټول صحیح ده فیچ ټول مې زه کلیک کوم صحیح ده زه اوس وایم چې دې ځین کې دې تصویر کې دای په شیشه کوم راغلی زله غټ کوم دا شیز به راغله ٹھیک دا اوس دې ځګې نه ختمو ما لري کوم ٹھیک دا نه ټول نمخ کې بدات اوس شي کې سلیکټ به کې دا هم څه سلیکټ کو ٹھیک دا دا هم کمپلیټ دوم را سایډ پورې سلیکټ کا وس دا تاسو شي کوي دا دا فاس دا ایریا دې ځګې نه راوړي ٹھیک دا نو تاسو به شي کوي دا فاس ایریا ته به بر لاړ شي ٹھیک دا دوم را فور او څه فری دی نساس رسیش شو اغبار ایریا چې کم د غراله او کوس چې کم زمو سره کم انوانټډ زیو ټیک دا زمو سره ختم شو نو په یو تصویر کې که ساس د شیز راغله ټیک دن تاسو په اسانتیا سره ختمول شي ټیک دن دغه نه لوازه یو تصویر بل هم راوالم فرس کدا د مار تصویر مارا وایس صحیح ده وس دا مار تصویر دی او دا زه دې ځګین ختمول غواړم او دلته دا بیک گراوند را وصل غواړم ٹھیک ده دا به څنګه ختمم د ټول نمخ کې بدات تاسو دلته سلیکټ کړئ ٹھیک ده بالکل صحیح به سلیکټ کړئ دوم رځه فور دا ما سلیکټ کوم بیا به تاسو شی وکړئ دویم کار به دا وکړئ چې دلته دا زینه دا ایریا د ایریا ته بدن نه نه وځي ٹھیک ده او دا به د سې دی خو راوړي دا چې زه اوس ختمم ما کوم ایریا ولرم دا دی خو دا ایریا ولرم ٹھیک ده کوم ځای ولا زوړم ٹھیک ده غځي به سلیکټ کوم زما سره غ مار اتوماتیکلی ختم شو دی لیکن صحیح دا هم ډیر خدای کار اپشن دی په دې کې اوسو اپشنز نور هم دی ٹھیک دا تاسو سه ایریا او سایډ کوي ٹھیک دا سبټریټ کوي ٹھیک دا سورس ډیسټینیشن ترانسپیرنت ٹھیک دا په دې په کوم چې دې سکار دین علاوه یو تصویر به چې زبلم کولا کوم چې تاسو د فریکټس تفاره چې تاسو ته فرس کا دلته یو تصویر زبل لوالم فرس که دا تصویر می دوباره بل لاغ سیدم و زوی ما چیرې په دی دا تصویر کې چې کوم دا یو کس ته ټیک دا د زه ختمول غواړم
ठीक ना द संग बे खत्मम खत्म कम दा बद गशान सेलेक्ट कम ठीक ना दुमरा जे पूरी दा में फरस के दुमरा खुदा द सिगट ऑब्जेक्ट द फॉर इट इज यत सही कार बकिने के ठीक दा उड़ के मामूली शान ऑब्जेक्ट ठीक दा और ता सेलेक्ट के निवेस देर सही कार के वो जे दूसरा कंट्रोल जेड कम जा वापस जमो सदा तस्वीर लक्षण रन शो Control Z comes up. Now, the land area was as a American. The task of Russia is the 8 to selection. Boo, hey, take that. Come a area or say it goes on to do more. The land is a chicken day. That was a home air coma. That was a air show. Land is a famous air coma. Take that. Like time actually say them. Chicken that complete she. Control Z becomes a Saradazi hum eight comma. That's over the eight option. Oh, I say the eight option man in the way knows a master direct fetch tool. She can never implement key. Say them, but he does in that's what scholarship was the Dazi in the world. I'm saying that Control Z comes out. That's all my dizzy in the Dazi. I'm saying that Dumra the idiot. That's وز به دماسر سه شی اکاس به مکمل دی دیگه نه ختم شی سیدا غیب بشی نه کدغه شان تاسو یو تصویر ټیک دا زیات تر چې کوم نه مون مرګری د سزه کی تصویر وباسی سیدا نو هغه شاته بیک گراوند کی د سزنانو فیکچر ټیک دا یا یو بل څه شیز د سې شیز چې هغه هغه نه غواړي هغه په تصویر کې راغلی نه دی فیش پر ټول پترو مې تاسو د ځای زګین نه هغه تصویر ختمول شي هغه ابجیکټ ختمول شي ټیک دا نه کمپلیټ دی دیگه نه وسغه ابجیکټ زمو سره وو خدا و دتا سو پراپر سلیکٹ کوئی نہ الگ ہو جی صحیح ہم دین علاوہ ز کنٹرول زیڈ کما واپس کنٹرول الٹ زیڈ کما صحیح ہم ہا دگی دایو سو اپشنز دی پدی اپشن منی ہم زان فوے کی ٹھیک دا کتا سو زیو سر نور ایڈ کوئی نہ ایڈ ٹو سلیکشن ٹھیک دا سبٹریکٹ ٹو سلیکشن کدا سزگی نتا سو سزے منفی کوئی ٹھیک دا نو سبٹریکٹ کوئی صحیح ہے او دا انٹرسیکٹ دا ہم الریڈی مخ سلیکشن کی دا ویلیو صحیح ہم دا غن علاوہ دلتا یو دمو سر کنٹینٹ اویر دی او بل زمون سره نارمل دی نو پدې دواړو اپشن باندې ځان فوې کوي کنټینټ اویر باندې فرون تاسو ته ما خبره کړې و چې کنټینټ اویر زمون سره دا کار کوي چې اوس پرس کې دا کورسې دی ټیک دا د دې زګنه ز اپ اورم یا زباد زدا تصویر ز کټ کوم نه دی دا پاو شاته چې کم بیک گراوند ان اتوماتیکلی دا ایڈجسٹ کیږي خدا په کم صورت کې چې موږ دلته کنټینټ اویر ټول باندې کلیک کړی نه په صورت کې صحیح ده کوم نارمل کلیک کړی نه چې بیا موږ څنګه غواړو هغه شان کوي خو کنټینټ اویر زموږ سره هغه شان کار کوي چې کم ساسر په بیک گراوند کې ټیک دی او کم ساسر پکچر نه دواړه چې کم دې څه کوي یو شان کوي سره صحیح نه دي چې باندې تاسو کنټینټ اویر باندې ټول کوي ټیک ده دا باندې کوی شي که تاسو په نارمل باندې کلیک کوي د دې نه علاوه کې نور سټریک very strict strike medium loss ٹھیک ده که تاسو لګ والے ډیر والے ٹھیک ده په دا اپشن باندې خو همیشره په تاسو په میډیم باندې کلیک کوئ ٹھیک ده بس بس تاسو ته د پاره به تر دا زموږ سره فیس ټول که فیس ټول کې زیو تصویر تاسو ته بس صفاک تاسو په خپوش فرض کړه دا ماشوم تصویر دی صحیح ده د دې ماشوم سره په دې لاس کې دا چشمی دی دا چشمی نه دا چابی ده دا چابی زو ختمو مټیک ده دا زه د کنټینټ اویر ټول پترو منی ور ټول نمخ کی دا زل تراشم او دا بس سلیکټ کما ٹھیک ده دمرا د زه می سلیکټ کو دا صحیح نه و زه دا زه ختمو مده سایت ته بزرا شمه ای کنټرول ڈی بگو ما زما سره غ چابی چکم نه اٹومیٹیکلی ختم شو صحیح نه نه کنٹینٹ اویر ٹول زما سره فیش ٹول چکم نه دا زما سره ډیر خټو لیټیک ده د دې فزریه منی تاسو څه شنه غواړئ دا غد یو تصویر تاسو ختم ول شي صحیح نه دا غن علاوه دویم بکی بل یو دې زما سره کنٹینٹ اویر مو ٹول صحیح ده نه کنٹینٹ اویر مو ٹول منی ځان فوی کوي چې دی وسکار د کنٹینٹ اویر مو ٹول لا کار دې فرس کل ته زدا کنټرول الټ زد کم واپس تا مار را ولم صحیح ان و زد ته دا سلیکټ کم دي دین کی دومره ایریا می سلیکټ لا دا زما سره کزه دي دین دی سایت ټوټومټیک دنه زما سره دا زګینه دا کاپی مکمل کمپلیټ ختم شي دوباره زو کم ٹھیک ده الریډی به زما سره یو کافی پاتې شي یو بل دبل امر شي خدا په کم صورت کې کیږي په ایکستند صورت کې کیږي فاست اپشن ته تاسو ګورئ
کتا سو ختمول غواړی ټیک ده نو بیا تاسو په کوم آپشن باندې کلیک کړئ دلته به مو ټول باندې کلیک کړئ د مو ټول په ذریعہ باندې دا تصویر زموږ سره کمپلیټ د دې ځین نه ختمیږي بس ځین ته تاسو وړئ شي دا وسو ګورئ دا مار چې کوم دی زې دې ځین نه یو ځین نه بس ځین ته دا تصویر مې دلته نه خوښ دی یو ځین نه بس ځین ته زخه په اسانۍ سره وړئ شم مو کولای شم یا په دې تصویر کې تاسو ګورئ د دې ماشوم دا تصویر دی د ټول نمخ کې به تاسو سلیکټ کړئ خو سلیکشن به بالکل پرفیکټ کوي صحیح ده چې دا څه زې به تاسو روانه لې چې بیا غا تاسو سره بکی باید اخکاری سیدا فرض که دا ماشوم دی دا ماشوم زما دل تنه دی خوخ لگ میرا مخ کی خوخ دی یا می شا تا خوخ دی که زما مخ کی راونم تک دن زازه دیزی این پوریز سی راوڑای شم دلتا می خوخ دی تک دا اوٹومیٹیکلی آغا دی بزما سروس کنٹینٹ اویر ٹول پترو مندی ایڈجیسٹ شی سیدا او تصویر مو مخ کی راش دا لگ ٹایم آلی سیدا دا فراسس چکل دا کمپلیٹ شی تاسو ول د سیدا تاسو زموږ سره مخ کړئ یا تاسو واپس اوس بیرته شاته وړئ ټیک ده کم ځګین دم تاسو وړئ شئ تاسو یو ځګین به ځګین ته تصویر موو کولای شئ سیدا د دین علاوه په دې کې ام د فاس یو سو آپشنز دي یو به کې زموږ سره د مو ټول په ذریعہ باندې تاسو پوه شئ مو زموږ سره څه کوي یو تصویر موږ د یو ځګین نه به ځګین ته وړو فرض کپ دی کې زموږ د تصویر ته ټیک ده د تصویر زه دې سایت ته وړم زیوړم شم یا زه بیک سایت ته وړم زه خپ آسانتیا سره وړم شم خو زه بس لیک کوم وته مو به زموږ سره دې به کې ایکسټینډ په ایکسټینډ باندې ځان پوهې کوي ایکسټینډ فارس کا زل تراشم دا کنټرول زیټ کوم واپس او دا مار په زوړ حالت تراشي زه اوس ویم چې دا مار دی خدا زما سره لګ معمولی شان وړو کې دی دا زه غټوم ټیک دی ایکسټینډ کومې نه دا پتا سو راشي ټول نمخ کې دا زیب ورته سلیکټ کړي صحیح نه دومره می دا سلیکټ کو وز دا زه ایکسټینډ کوم نه سم معمولی شان تاسو پورته وړي خو بالکل ما ماوس دا څومره وړه شي ټیک ده دا سره ایکسټینډ کی دا وره زی کم ځګي پورې زوړم ټیک ده زما سره رو رو دا ما سره شي کی ایکسټینډ کیږي را سره تاسو وګورئ ما زما سره شي شو ایکسټینډ شو د دې علاوه دا آپشن بزر دلته په یو بل کې ام پکې کار وکم فرض کړئ دین کې زما سره دا تصویر دی یو تصویر بزر د سراواله مچ فرض کړئ مرګري بکی او هغه مرګری زموږ سره لګ معمولی شان یو تصویر کې یو مرګری وړو کې شان سیم فرض کړه دا تصویر دی زموږ سره فدې کې دا یو مرګری لګ معمولی شان څه شي دی وړو کې دی ټیک دا اوس دا تاسو معمولی شان ایکسټینډ کوي نو ټول نمخ کې تاسو شو کوي دا سلیکشن به بالکل پرفیکټ وکړي دلته براشي دا سلیکشن زه دا سکوما او دا زموږ معمولی شان ایکسټینډ کوما سلیکشن وګوره بالکل صحیح کوي که سلیکشن د سره وران شوی نو بیا به د سره لګ شان تصویر معمولی باندې ښکاری صحیح ده وز دا څه کوم دا کس معمولی شان لګ فورته غټو ما ایکسټینډ کوم معمولی شان بس وېسم ٹھیک ده ایکسټینډ شو بیا به زلګ وېسم ایکسټینډ شو بیا به لګ معمولی شان وېسم صحیح ده وځي ځینګي ګوري دالک معمولی شان دا غر دا زمون صحیح نه سلیکټ کړي زمون سره غر شان شاته هغه مولي صحیح ده وسو ګوري زمون سره بالکل پرفیکټ د ټول نن لوړ شته کس صحیح ده نو که تاسو یو تصویر ایکسټینډ کوئ نو تاسو به خې دا خپ سور منی ایکسټینډ کولای هم شي دا وګوري صحیح ده اکه زمون سره شې ټول نن لوړ شو صحیح ده خدا په هغه صورت کې چې تاسو سلیکشن بالکل پرفیکټ وکړي صحیح ده ها په دې کې نو دا خاص ټول څه نشته ٹھیک ده د دین علاوه پکې یو بل کنټینټ اویر کی دلته یو بل ټول هم شته فرض کا دلته یو تصویر روانم دا تصویر زرا والم صحیح او دا تصویر کې وځه ما سره دا بیک گراوند غټ دی نه چې دا ځکه له په ګوګل مندي د ګوګل آیکن د فار دا ځه ایڈجسٹ کوم په باندې لګوم ټیک ده نو زما سره دا تصویر نیم شان راځي دا سر به کې کمپلیټ نه راځي کدا زه د کراپ ټول په ترو باندې کومه کچې کومه د کراپ ټول لوالم نو زما سره څه کی بیک گراوند را سره کچې کی تصویر هم را سره ای ونچ وړو کې کی صحیح ده دومره خو زه د سینه غواړم ځم چې دا تصویر زما سره کمی صحیح ده دا اٹومیټیکلی دې د بیک گراوند په خپل باندې ایڈجسٹ شي وړو کې شي صحیح ده نو دا بسنګ کو کنټرول زد زوما ٹھیک ده نزل ته زمو سره تاسو براشي ایڈیټ او ف ایڈیټ کې ول تراشي د دې ټول نه وځي ایڈیټ او ف ایڈیټ کې ول تراشي کنټینټ اویر صحیح ده خو د ټول نمخ کې بدل ډبل کلیک کړئ چې زمو سره آپشن هایډ دي چې شو شي راځي ایڈیټ او ف ایڈیټ کې ول تراشي کنټینټ اویر وکړئ دا لري کنټینټ
अवेयर स्किल, ठीक ना। डायरी की शॉर्टकट डे कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस अल्ट प्लस सी, सही ना। डायरी की शॉर्टकट डे दी पत्रू मने वंग सशे की द तस्वीर उस ऑटोमेटिकली एडजस्ट की गोरा जदा उड़ के कोमा ए तस्वीर जमा सर कमी की का चेक की गेम और कम ची मेन ऑब्जेक्ट डे नगा जमा सर बिल्कुल ये शान की गी, सही ना। आगा मने सा असर न परे बस न कदे से तासु तस्वीर उड़ के कोई, ठीक ना। दा गोर दा बैकग्राउंड ऑटोमेटिकली जमा सर सशे की उड़ के की बखपल मने, सही ना। तासु द डी टूल पत्रु मने तासु शे कोले शे यो बैकग्राउंड यो तस्वीर कतास द गूगल लफारा या यो फेसबुक तफारा फेसबुक डी पी के मंग अक्सर कल तस्वीर वर्कआउट एकदम नागा जमुन सर आ साइज डेर गाटी आ तस्वीर जमुन सर निम राजी, सही ना। न कदे सित मसला तास राजी न द कंटेंट अवेयर स्किल टूल्स पत्रु मने तासु द एडजस्ट कोले शे तस्वीर साइज री साइज कोले शे उड़के कोले शे, सही ना। तदिन अलावा बाकी यो बल टूल हम दे जमुन सर रेड आई, रेड आई मंदे आम जान फोए कहीं फरस कदल तजय यो तस्वीर रवालम रेड आई वाला तस्वीर रवालम फरस का दशपीता सो अक्सर के चरता तस्वीरानु बस सही ना। द सलूर पिंजे तस्वीर आंदी फरस का जमा सरद बदा टूल सेलेक्ट कमा और टूल मने बताओ त कारो कम नतास त पे देर खपो छै फरस का दी तो गोरे ठीक दा पदी की दा तस्वीर जमा सर दशपी चरता होते ने दस्तर के बाकी बिल्कुल असर लागला تاسو سوای چې یار د سترګا ریډ آی چې کوم د زمو سر لګه باندې ښکاری نو دې د فار دا ټول لتا سو بدا راشي ټیک دا ریډ آی ته ریډ آی باندې به کلیک کړي او دلته به دا ایریا سلیکټ کړي چې څومره زه تاسو څه کول غواړی چینج کول غواړی خو دا زمو سر چې مونږ وان ټایم کلیک کړي ټیک دا زمو سر لګ زرا وایس بزل ټیک دا بزل دوه درې ځله زمو سر به اتوماتیکلی څه شي کلر به ایڈجسٹ شي دې علاوه یو بکی بلم دې دا به دې نه ختم کم دی ته ګوره سیدا کلیک ام کو دلته بیا کلیک زمو سره څه شي شو اتوماتیکلی کلر چې کوم دی تور راوغس دی ته ګوره سیدا وس ان کیس دسین تاسو ګوره شی او دلته دنه به تاسو سترګ باندې کې او کلیک کولای شئ ام تاسو سره کی سینا که تاسو ته ایریا سلیکټ کوئ دسی نه ایریا ورته سلیکټ کولای شئ ٹھیک ده او که ایریا ورته نه سلیکټ کوئ نه تاسو دسیم کولای شئ ډایرکټ یو ځل کلیک ٹھیک ده او بیا کلیک نه تاسو سره اتوماتیکلی ایڈجسٹ شي سینا د دین علاوه کی دا یو هم دی ٹھیک ده د ماشومی تصویر دی او د دې راسترګ به کسر راغله نه کدا تاسو ایڈجسٹ کوئ نه په خپل منی اتوماتیکلی بالکل پرفیکټ سلیکشن کیږي او هغه زموږ سره ایڈجسٹ کیږي دې ته وګورئ ٹھیک ده دا کس دا تاسو سترګ به کې صحیح نه درغلی نه کدا تاسو وګورئ نه بالکل زموږ سره برابر کړئ صحیح نه دا زموږ سره وی نن د یو سو اپشن ٹھیک ده دا هم ډیر د کار اپشن دی کتا سو چرته کی خپل تصویر د یو ځګین نه بل ځګین ته موو کوي یو تصویر کې تاسو سره ان وانټډ شیز راغلي هغه تاسو ختم وي نه د فیش ټول پترو باندې تاسو ختم ولا شي صحیح نه یا تاسو یو ځګین ته یو بیک گراوند خپ یو ځګین کې راغلي او بل ځګین کې بیک گراوند بیکار راغلي تاسو ا بیک گراوند چینج کوئ ټیک ده هغه تاسو کې کوي زه پر اسکل ته یو بیک گراوند باندې هم تاسو دا کار وکم تاسو ودی باندې لیک خپوش دا ډیر اهم ټولز دي ډیر زیات فکار راځي صحیح نه فرس کدل تراشم د دې فی سینا او سو تصویران را اوچت کما فیکچر تا فرس کدا بیک گراوند زما سره ٹھیک ده وز دې بیک گراوند ته ګورئ فدی کې دالک معمولی شان زې د سور شان راغله وز زده نه غوړم چې دا زې زما سره دې نه ختم شي نو دا زې به د دې د مسله به تاسو په کم ټول پترو باندې ختمو وي د فیش ټول پترو باندې صحیح دلته براشه فیش ټول براوالې فیش ټول کې بدازه سلیکټ کړئ ٹھیک ده دومره دازه هم سلیکټ کړئ ٹھیک ده وز بری ده تاسو د برز چلوي کم دی ته چلوي ٹھیک ده ساو سره بالکل اغه زه ختم شي و دې دې کی ګورئ دلته کې ساو سره لکه معمولی شان ګندګي راغله دا ګندګي تاسو ختم وي ٹھیک ده نه دلته بدا د فیش ټول په ذریعہ باندې سلیکټ کئ او چې کم دی تاسو راوړئ کم بیک گراوند تاسو راوړئ تاسو تراوړئ شي ٹھیک ده کم ځای فور تاسو تراوړئ شي تاسو لراوړئ شي صحیح ده ای و د بزګی نه ولا راوړئ شي صحیح ده دا موږ سره نه نه د فیش ټول صحیح ده دغه نه علاوه چې کوم دی بل زموږ سره کنټینټ اویر ټول کنټینټ اویر ټول کې زموږ سره څه شي کیږي یو شی تاسو یو ځګین بل ځګین ته مو کولم شي او دغه سره سره چې کوم دی یو تصویر چې کوم دی ایکسټند کولای شي غټولم شي دغه نه علاوه به کې زموږ سره رو ریډ آی
ریډ آی زمو سره که تاسو د شپې تصویر وباسئ نو هغه زمو سره څه شی کیږي سور راځي استرګې هغه سرې سترګې تاسو واپس د دې ټوز پترو مې تاسو ایډجسټ کولای شئ ٹھیک ده خپل نارمل پوزیشن ته کنورټ کولای شئ دا نن نو زمو سره فوټوشاپ کې دا یو درې ټولز که تاسو دا ویډیو بار بار وګورئ او بار بار فریکټس وکړئ فوټوشاپ ټوټلی د فریکټس سره دی ٹھیک ده که تاسو څومره بار بار فریکټس په دې باندې کوئ نو تاسو به ډېر سزده کوئ زمو سره اوسئ تھینک یو فار واچنګ